بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اولې حصې سبق نمبر 185 دی او درس نمبر الدرس السادس والاربعون شپږ څلوېښتم نمبر درس دی. په نن درس کې به موږ تمرین حل کوو. په تمرین کې موږ له 2 سواله راکړي دي. ترجم بالعربیه، عربی کې ترجمه وکړئ. د پښتو جملې راکړي، د دې نه تاسو عربي جوړه کړئ. دویم سوال یې راکړی ترجم بالپشتونیه، عربي جملې راکړي و، د دې نه تاسو پښتو جوړه کړئ. او ورسره د چې کوم د عربي جملې موږ له راکړي دي، په دې کې د امر تثنیه مؤنث حاضر صيغو مشق دی. په دې کې د امر تثنیه مؤنث حاضر، یو د امر واحد مؤنث وي، یو خو د امر مذکر وي، لکه اضرب، ته وخه لوکه. دا سړي ته چې وایي چې ته ووخه، نو هغه ته به وایي اضرب. او که ښځې ته وایي چې ته ووخه، نو هغې ته به وایي اضربي، ته ووخه. ټیک شو جي؟ دغه شان چې دا یوې ښځې ته چې وایي چې ته ووخه، نو هغې ته به وایي بیا اضربي. او چې کله دوه ښځو ته وایي چې یاره تاسو ووخئ، نو بیا به ورته وایي اضرب یا، اضربه یا، اضرب اضربا اضربو. دا درې د مذکر دي. اضربي، اضربیا، اضربنا، اضربي، اضربیا، اضربنا. دا درې بیا د مؤنث شوي. نو دغه شانتې دي. ګورئ دلته کې د عربۍ د پښتو دا جملې دي، د دې نه موږ پښتو عربي جوړو. سعیده او زینب وایي، سعیده او زینب وایي. سعیدة و زینب تقولان، تقولان تقولان د تثنیه صيغه ده مؤنث غایبه. نو سعیده او زینب دواړه وایي، سعیدة و زینب تقولان. ټیک شوه؟ دی دواړه وایي موږ د سکول طالبات یو. لکه دی سره بیا نور هم دي، نو دی وایي چې یاره موږ د سکول طالبات یو. نو نحنو تلمیذات المدرسة. که دوه کسان وي چې هغې وایي چې یاره موږ د سکول طالبات یو، نو هغې به بیا وایي نحنو تلمیذتان المدرسة. موږ دواړه د مدرسې طالب علمان یو. خو دلته کې ډېرې طالب علمان مراد دی. نحنو تلمیذات المدرسة، موږ د مدرسې طالب علمان یو، ډېرې طالب علمان یو. بیا وایي موږ خپل دلته کې سبق دی. سبق معنی هیر شوی دی. موږ خپل سبق وایو او هغه یادوو. نقرأو، موږ وایو دروسنا، خپل سبق. نقرأ دروسنا، موږ خپل سبق وایو. ونحفظ، او موږ یادو، هو هغه، یعنی هغه سبق یادو. ونحفظه، او موږ هغه یادو. نو دا دروس، دا نقرأ، دا دغه صيغه ده د جمع متکلم، تثنیه و جمع متکلم. او نحفظ هم د تثنیه و جمع متکلم صيغه ده. بیا موږ هغه کاپۍ کې لیکو، بیا موږ هغه کاپۍ کې لیکو. ثم نکتبو، بیا موږ لیکو. دا نکتبو د تثنیه و جمع متکلم صيغه ده، دلته جمع دپاره راځي ځکه طالبات جمع دي. هو هغه. ثم نكتبه، بیا موږ هغه لیکو. فی الکراسة، کاپۍ کې. فی الکراسة، کاپۍ کې. بیا اوس وایي زمونږ استاذه موږ سره محبت کوي. معلمتنا، زمونږ استاذه. معلمتو مضاف ته او نا مضاف الیه ده. زمونږ استاذه. تحبنا، موږ سره محبت کوي، موږ سره محبت کوي. او اوس مخکې وایي او موږ هغې سره محبت کوو. ونحنو، او موږ تحبها، هغې سره محبت کوو، او موږ هغې سره محبت کوو. اوس وایي زمونږ یوه وړه خور ده، زمونږ یوه وړه خور ده. لنا معنی ده زمونږه، لی معنی ده زما، لنا معنی ده زمونږه. دوه کسان هم چې وایي چې زمونږ، نو هغې به م وایي لنا. او چې ډېرې کسان هم وایي چې زمونږ، نو هغې به م وایي لنا. زمونږ اخت صغیره، وړه خور ده. لنا زمونږ اخت صغیره، وړه خور ده. اوس وایي موږ هغې سره لوبې کوو، موږ هغې سره لوبې کوو، یعنې دغه وړې خور سره لوبې کوو. نلعبو، موږ لوبې کوو. معها، هغې سره، یعنې دغه وړې خور سره. نلعبو معها، موږ هغې سره لوبې کوو. موږ هغه وخونه بلکې هغې سره محبت کوو. موږ هغه وخونه بلکې هغې سره محبت کوو. نحنو لا نضربها، نحنو موږ لا نضربها، هغه نه وخو، موږ هغه نه وخو. بلکې تحبها، هغې سره محبت کوو، بلکې موږ هغې سره محبت کوو. نو دا خو زموږ سره د پښتو نه موږ عربي جوړه کړه. اوس د عربۍ جملې دي، په دې کې موږ له د تثنیه مؤنث د امر صيغې راکړي دي. دا دغه چې دي د تثنیه د امر صيغې دي، پکې په عربي جملې راکړي، د دې نه به موږ پښتو جوړو. المعلمة تقول، معلمه وایي. المعلمة تقول، استاذه وایي. لعائشة و فاطمة، عائشه او فاطمې ته. د دې لام جاره معنی ده تا.
نو عائشه او فاطمه ته استاذه وایي، استاذه عائشه او فاطمه ته وایي استيقظا تاسو دوانه پاسئ، تاسو دوانه پاسئ فی الصباح الباکر سحر وختي، تاسو دوانه سحر وختي پاسئ. دا د امر صيغه ده ورته. استيقظ چې یوې ته وایي چې ته پاسه نو استيقظي ته پاسه، او چې دوو ته وایي چې ته پاسه نو دې نه مخکې درس کې مونږ د واحد مؤنث د امر صيغه ویلې وه استيقظي ته پاسه، او دوو ته چې وایي چې تاسو دوانه پاسئ نو هغې ته به وایي استيقظا تاسو دوانه پاسئ فی الصباح الباکر سحر وختي. بیا اوس ورته وایي دې دوانو ته وایي وصلي الفجر وصلیا، یوې ته چې وایي چې ته مونځ وکړه نو هغې ته به وایي صلي، چې سړي ته وایي ته مونځ وکړه هغه ته به وایي صلي صلي لام سره به یا نه لګې صلي ته مونځ وکړه، او چې ښځې ته وایي ته مونځ وکړه یوې ته وایي نو هغې ته به وایي صلي ته مونځ وکړه، او چې دوو ښځو ته وایي تاسو مونځ وکړئ نو هغې ته به وایي صلیا تاسو دواړه مونځ وکئ الفجر د سحر. ثم قرأ بیا تاسو دواړه تلاوت وکئ القرآن الکریم د قرآن کریم. نو دا صلیام د امر مؤنث تثنیه ده او دا اقرأ دام د امر مؤنث ده د امر صيغه ده، او دا استيقظا دام د امر مؤنث تثنیه صيغه ده. اذهبا اذهب چې یوې ښځې ته وایي چې ته لاړه شه نو هغې ته به وایي اذهبي، او چې دوو ته وایي تاسو دواړه لاړې شئ نو هغې ته به وایي اذهبا اذهبا تاسو دواړه لاړې شئ الى امکما خپلې مور له ورشئ وسلما او تاسو دواړه سلام وکئ علیها هغې ته. ټیک شوه. اذهبا الى امکما تاسو دواړه خپلې مور له لاړ شئ وسلما علیها او هغې ته سلام وکئ. وشربا تاسو دواړه وڅکئ الحلیبه پی، حلیب پی ورته وایي حلیب، لبن هم ورته وایي او حلیب هم ورته وایي دواړه ورته وایي. وشرب الحلیبه او تاسو دواړه پی وڅکئ. ولا تشرب الشأیه ولا تشربا او تاسو دواړه مسکئ الشأیه چای، تاسو دواړه چای مسکئ پی وڅکئ. خذا تاسو دواړه راواخلئ کتبو کما خپل کتابونه، تاسو دواړه خپل کتابونه راولئ. وتعالی تعالی معنا دواړه راشئ، تاسو دواړه راشئ الی المدرسة مدرسې ته. تعال معنا د راشه، دا د امر صيغه ده. تعال راشه، چې یو سړي ته وایي راشه نو هغه ته وایي تعال دې خوا راشه، او چې دوو سړو ته وایي نو هغې ته وایي تعاله تاسو دواړه راشئ. ټیک شوه. او یوې ښځې ته چې وایي چې ته راشه نو هغې ته وایي تعالی ته راشه، او چې دوو ته وایي تاسو دواړه راشئ نو هغې ته وایي تعالیا تاسو دواړه راشئ. نو دلته هم دا تعالیا معنا تاسو دواړه راشئ الی المدرسة مدرسې ته. وجلسا او تاسو دواړه کښېنئ. اجلس چې یو سړي ته وایي ته کښېنه هغه ته به وایي اجلس، چې یوې ښځې ته وایي ته کښېنه هغې ته به وایي اجلسي ته کښېنه، او چې دوو ښځو ته وایي تاسو کښېنئ هغې ته به وایي اجلسا. نو تاسو به اوس وایئ چې یاره ته خو دلته ورسره د تلفظ کې دا اجلسا وی حمزه وی او دلته لیکلو کې ورسره څه حرکت پې نه دی لګولی دا وجلسا وی. نو ځکه چې د امر صیغو کې چې کوم دا حمزه په شروع کې وي که نه نو دا حمزه وصل دی، د ده نه مخکې چې زبر زیر پیش والا حرف راشي نو د دې حمزه حرکت ختم کړي، هغه زبر زیر پیش د دې حمزه نه ختم کړي، بیا به دا حمزه نه ویلی کېږي، دا به د الف شکل کې پاتې شي. دا بیا اوس الف دی، اوس نو الف نه ویلی کېږي چې په ده زبر زیر پیش نه وي نو بیا دا نه ویلی کېږي. نو اوس په دا مونږ و اجلسا نه وایو، دا به مونږ وایو وجلسا دا واو به ډایرکټ جیم سره تړو، حمزه سره به د الف ختم شو بس ویلی کېږي به نه. وجلسا او تاسو دواړه کښېنئ بادب په ادب. وقرأ او تاسو دواړه ووایئ درسکما خپل سبق، تاسو وقرأ درسکما تاسو دواړه خپل سبق ووایئ. واحفظاه او تاسو دواړه هغه یاد کوئ، واحفظا تاسو دواړه یاد کوئ هو هغه. ثم اکتبا بیا تاسو دواړه ولیکئ هو هغه، ثم اکتباه بیا تاسو دواړه هغه ولیکئ فی الکراسة په کاپۍ کې. نو ګورئ دا موږ سره د امر صیغې دي، دا سلما دی پکې، دا د اقرأ دی، وشربا او ولا تشربا چې دی دا د نهي صیغه ده، نهي صیغه، او خذام د امر صیغه ده، تعالیام د امر صیغه ده تثنیه، او وقرأام د تثنیه امر صیغه ده، احفظا د تثنیه امر صیغه ده، اکتبا د تثنیه امر صیغه ده. دا موږ سره د امر صیغې استعمال شوې په جملو کې. نو دا زمونږ د الدرس السادس والاربعون یعنی شپږ څلوېښتم نمبر درس او انشاءالله دا موږ سره پوره ختم شو، سبقونه هم ختم شو، مشق هم ختم شو. راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام.